بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي کلاس 6 ساينس ته کم چې نوي کتابونه دي په سرکاري سکولونو کې ټیچ کیږي. باقي چې موږ یونټ شروع کړل بیا باقي یو ټاپک ته چې نیوټریشن اینڈ دیئر کمپوزیشن. نیوټریشن د خوراک هغه غذایت چې هغه موږ لپاره ضروری زموږ بدن له طاقت راکوي. زموږ د بدن ډېرې مسلې پټې مسلې ښکاره مسلې چې دي هغه حل کیږي، لکه موږ وایو ویټامینز، موږ وایو کاربوهایډریټس، دغه نیوټریشن دي. اوس فرض کړه زوی ما چې دا کاربوهایډریټ د څه نه جوړلی، ویټامین د څه نه جوړلی، مینرل چې دي هغه د څه نه جوړلي او موږ لا په څونه مقدار کې چې دی پکار دي، نو دغه دپاره چې دی موږ کمپوزیشن ټکی چې دی هغه استعمال کړی دی، یعنې هغه نیوټرن چې هغه فرض کړه کاربوهایډریټ دي، پروټین دي، پیټس دي، ویټامینز، مینرلز، نو دا د کم سیزونو نه جوړ دي او موږ له په څونه مقدار باندې پکار دي. نو ستاسو کلاس 6 په ساینس کې دا ټاپک چې دی ورکړی دی. نو اول په سر دا کم کالم چې ما لیکلی دا ټول نیوټرنس دي تاسو ته چې ښکاري. ایلیمنټس چې د کم ایلیمنټس نه چې دی دا جوړ دي، بیا پرسنټیج اف ډیلی چې روزانه دا موږ له څونه پکار دي، او فوډ سورسز هغه کم خوراکونه دي چې په هغې کې دا نیوټرنس چې دی موږ ته میلاویږي. نو اول په سر په نیوټرن کې موږ راغستی دی کاربوهایډریټس، موږ ورته وایو نشاسته. اوس کاربوهایډریټس د کم ایلیمنټس نه جوړلی، نه یاد ساتئ ام سی کیوز دپاره دا راځي چې کاربوهایډریټ چې دي هغه د کاربن، هایډروجن، اکسیجن د دې دریو ایلیمنټس نه چې دی جوړ دي. یاد ساتئ کاربن، هایډروجن، اکسیجن. سی باندې کاربن، ایچ باندې هایډروجن، په او باندې اکسیجن. اوس پرسنټیج اف ډیلی کیلوریز چې روزانه څونه کیلوریز انرژي چې دا موږ له پکار ده د کاربوهایډریټس نه، نو هغه زموږ سره ده د 45 نه والا د 55% پورې، یعنې لږ بګ زموږ سره 130 ګرام کاربوهایډریټ چې دی موږ له پکار دي، چې د دې نه کمیږي جسم ته بیا مسله راځي. داسې کوم خوراکونه دي چې د هغې نه موږ ته کاربوهایډریټ میلاو شي: فروټس، میوې، ویجیټیبلز، سبزیانې، بینز، شوپړ، لینټلز، فراشبین وغیره چې ورته موږ ته وایو. نو دا زموږ سره کاربوهایډریټ د کم ایلیمنټس نه جوړلی، څونه پکار دي، د کم خوراکونو نه به کاربوهایډریټ راځي. پروټینز، لحمیات ورته وایو. پروټین زموږ سره څلور ایلیمنټس نه جوړ دي: سی باندې کاربن، په ایچ باندې هایډروجن، په او باندې اکسیجن، ان باندې نایټروجن. د ورځې موږ له څونه پکار دي؟ د 20 نه والا د 35% پورې، لږ بګ زموږ سره د 45 نه والا د 56 ګرامه پورې دا موږ له پکار دي. څوک؟ پروټین. پروټین زموږ سره په څه کې؟ میټ، غوښه، د څارویو غوښه چې فش، مهې، د مهې چې کومه غوښه ده، ایګز هګۍ شوې، نټس، مونپلي وغیره چې کم سیزونه زموږ سره یي، موږ چې ماتو د هغې نه چې دی کم پټ چې دی چاپېره هغه د نټس وایي. بینز دا چې دی موږ شوپړ ته وایو. بیا زموږ سره پیټس دي. نو پیټس د دریو ایلیمنټس نه جوړ دي: په سی باندې کاربن، ایچ باندې هایډروجن، او باندې اکسیجن. څونه پکار دي؟ د 20 نه والا 35% پورې پکار دي، لږ بګ په ورځ کې دا موږ له 12 ګرام پکار دي. سو پیټس. دا اوس په څه کې؟ سیډس، مختلف قسم سیډس چې دی موږ استعمالوو. نټس ما تاسو ته ووایي، ډرای فروټس، پټ ډېر زیات چې دی کلک یې موږ ماتو، موږ خورو، دغه زموږ سره سیډ. نټس کې راځي ایګز هګۍ شوې، اولیو آیل، کم زیتون تیل. د دې زیتون تیل استعمال چې دی هغه ډېر کم دی، خو دا زموږ بدن نه چې دی ضروري. بیا زموږ سره ویټامینز دي. دا زموږ سره دریو ایلیمنټس نه جوړي: کاربن، هایډروجن او اکسیجن. څونه پکار دي؟ ټریسز چې په لږ مقدار هم دا ته میلاویږي ښه ده، خو چې نه میلاویږي نو بیا جسم له چې دی نقصان ورکوي. ویټامین اصل کې زموږ د سترګو د نظر په تیزوالي کې چې دی کار ورکوي. په ټریسز اماونټ باندې پکار دي، لږ پکار دي خو خامخا پکار دي. د هغې نه علاوه دا په میوو کې، په سبزیانو کې، په نټس کې، په هګۍ کې، او د هغې نه علاوه په مهي کې. په آخره کې زموږ سره دی مینرلز. مینرلز زموږ سره دا د سنګل ایلیمنټس نه جوړي، یا زموږ سره سنګل کمپاونډ نه جوړي، لکه یا زموږ سره په دې کې سوډیم وي، یا زموږ سره کیلشیم وي، یا به پوټاشیم وي، او یا زموږ سره آیرن وي. دا هم به لږ مقدار باندې پکار دي. دا زموږ سره په میوو کې، سبزیانو کې، په نټس کې، په هګۍ کې، او د مهي په غوښه کې. نو دا زموږ سره 15 قسمه نیوټرنس ما تاسو ته ووایي چې کاربن، پروټین، پیټس، ویټامینز، مینرلز. د هغې نه علاوه دا د کم ایلیمنټس نه چې دی جوړي، په څونه پرسنټیج باندې دا موږ له پکار دي. د هغې نه علاوه فوډ سورسز چې دي هغه څه دي. ټیک شو؟ دا کلاس 6 ساینس و چې نیوټرنس او د هغې کمپوزیشن. په دې پسې که فرض کړه ځان د سکرین شاټ والي، ځان د سکرین شاټ والي، په دې پسې ورپسې لیکچر چې دی انشاءالله زه تاسو ته بیا وکړم، میله وشو د بل لیکچر سره. او که په دې کې څه مشکلات دي تاسو ماته کمنټ کې ووایئ. تھینک یو، ډېره مننه.